दर्द दर्द वतले लज़गम नूरन की ओ दर्द वतले लज़गम नूरन की चरे چغی بخیر وهم غم نورن کی اے چغی بخیر وهم غم نورن کی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نام دا رب ذوالجلال قدر منو تا نظام پورو او دلته د روجین الیکشن مخکې ما یو پروګرام کړو چې ارشد د یورپ په لوري تللی و نیمه ډوډۍ چې وي پوره شي نو نن تابوت راغی جی روټۍ نه پوره کیږي یاره دا د یورپ په لور تللی و او څلور کاله پس رسېدلی و درې نیم کاله ښه خوار شوی و په پروګرام کې مې ویلي و چې داسې پاڼې هم خوړلې وې چې د زخرو ډکې وې بیا کلمې ختمې وې چې تر پلاستیک کلمې وته لګولې وې چې لږه پکې سا راله نو د کور سبه مسایل راغلل د هغې له وجې د خودکشي وکړه بیا لاش پروت و لاش نن راغی او نن به یې جنازې جي نن به زه د پښتنو هم ډېره شکریا ادا کوم د چا له کبله د کوم ملګرو له کبله چې یو لاش یو مورکۍ ته راورسېده نورې خبرې درسره کومه جي خو راځی دننه ما ویلو کنه چې دا کټونه انتظار کوي د یو لاش او هغه لاش راغې هغه ورکېله قدرمنو نن یولس بجې د خدای بخلي ارشد جنازه ده او زه واپس رالم صرف د دې دپاره چې د هغه پښتنو زه شکریا ادا کړم د هغه ملګرو د هغه وروڼو چې کوم زموږ په آواز کې آواز شو زما معمولي شاندې کردار دی په دې کې صرف ما د آواز وجود کو خدای راستي که دې کې ما نور هیڅ هم کړي او اصل هیروز او اصل خلق زما هغه وروڼه دي چې چا له کبله جي یو لاش راغې یو مور ته مور په دې لاش څه کوي نه دا لاش پیسې نه روړي دې ارمان نه پوره کوي دا لاش د ژوند سختې کمی نه خو بس مور ته دا احساس وشو چې زما د وجود را پیدا بچیا دا را د نیمې ډوډۍ پسې روک بچیا نن راله خدای په ګوتو راکړې نو سلی ته به دې ګورم نو ړه به راته دا زړه به مې لږ سکون وکړي نور دا لاش هیڅ هم نه ورکوي د علاج د ځان سره صرف اوښکې روړی چې د مور په سترو کې راټوکېدلې دي او هغه بچیان چې کم د ارشد نه پاتې دي یتیمانان هم د وخت ناست دي بل ها زنانه په دې تمبو کې دننه ناست دي چېرته نری نری زبرګي چېرته نری نری سلګې د دې کور په یو ګډ خوشا کې به پرتې وي یو سلګې د هغه مور هم ده او موږ کوشش دا کوو چې دا لاش خپلې بیبې لر ورسي دی له واحقین هم ولاړ دي دی رشتې دار هم ولاړ دي دوی سره به هم خبره کوم او خو لږ ساعت پات بابو ارشد دل راغې شوې دلته بیا قبر جوړ شي دعا وته ډېره کوه ښه او خلکو ته هم ډېره دعا کوه چا له کبله چې ستا د بچي دا لاش را ورسېده ښه بس خدای دې تاسو هم عزت کړي تاسو دې خدای کامیاب کړي ما دې سر دوا ده تاسو دې خدای عمر خوشحالی یعنی زندگی یعنی دیر کی هغه سره دې خدای خو کی چې دماز وې دې داغه تر وسه دای تاسو په زور وشو چې تاسو دې موږ ویډیو پاس کا نو دماز وې دې داغه ترالو کله چې تاسو دماز وې موږ خو دمر وس نه وتی موږ خپل زوی دل تر رسواله وې تا خو به یو یو راز یو یو شپه ما انتظار کړی ما یو یو راز یو یو شپه انتظار کړی واقعیا خو بس آی سره دې ماغه مسافر ورونو خوندو سره دې خدای خو کی چې کو چاندې را غونډه کړې ده که سرکاري طرف په وشول کار سه وشو خو د مازوې ما تر ورسولو او تاسو دې تاسو شکریا زه څنګه ادا کوم تاسو سره بیا سمالي مرسته هم وشوه
هر سره دا پروگرام نه پستا سو نمبر منګ ور کړو د صدیق بھائی او جی نو تاسو سره غمر ستار سو شو او هر سو شو صحیح ده بس ها هغه بیبیانې چې دا چا د وجه ارشد خودکشي وکړه هغه اوس سوې ایسه وای بس وتناستی دی جاړی ورته سو وای ای کوم پزان پرزون نشی چې د ما بچی دی اتمانان شي خدا قسمت کې دا لیکلی و د ما دی زوی چې قسمت کې نه و لیکلی نو دا خودکشي به نه کول کړي دمره سخت لیار باندې تلې وو او به د سخت ورځې دین د داسې ځان ته سانتیا جوړه کچ بس د دنیا نه ورک شمه چې خوشاله وخت پرالو چې دا سخت نه تیر شو نو د کور هغه هغه یو یوړو نو هغه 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 خزي او تاسو سره خبرې کوي ته وته څه کوي چې ګوره تاسو لکه گزاره کوي دا ډېر خلک به تاسو ګوري چې داسې په وړه وړه خبره تاسو مسافر ته یو سخته خبره کوي او بهر څونه خفه کیږي خور بس نن سبا کې زنانه خدا سوچ نه کوي چې یو مسافر دی هلته کی وي موږ د سره په سخته خبره وکړو او زه خو دا هر چا ته دغه کومه درخواست مې ده چې زیم چې یوه سړی مسافر چې وي یوه زنانه دې ورته دا خبرې نه کوي چې په هغه دې زړه باندې سخته خبره تېره شي او هغه انسان خپه شي په زړه کې څه ووایي چې ګنې دا څنګه رسرو شو څنګه نه زه خو هر چاته دا وایم چې هېڅکله هم دا خبره نه کوي که نارې مرې کار سي په خپل وطن کې خو مسافر ته دا خبرې مه کوئ د بچیان پلار یادې دا د ارشد بچی دي بس یادې نه یادې اوس هم یاد چې دا ته کولاو کې څنګه دا پلار پکې ووینو څوک پوچې ماته کولاو دا ورکوټه بل زوی وي کم یو زوی وي دا څوک ته بچی زیشان راشه بچی دی خو دا څوک ته پاپا پاپا دی پاپا قتل غواړي وای زار قربان قربان شم قدر منو هغه خويندو چې د چا د لاسا ارشد خودکشي وکړه بس غم تور سری دی تاسو ته به نمبر ښکاري دا نمبر موږ مخکې هم ورکړو دا صدیق بھائی نمبر دی په دغه نمبر تاسو رابطه وکړئ چې د ارشد د مور هم څه مالي مرسته وشي د همیش په شان او هغه خويندو ته هم څه میلو شي بس زه به دا یم چې بس انسان د هغې نه هم غلطي شوه او د هغې چې کوم د سر سور هم د هغې د لاسه هغې خودکشي وکړه دا ته څه خپل رشته دار ولاړ زه به هغې سره هم خبره کوم ستاسو خیرور یې که نه جي خورې مې جی ستاسو خورې او جی صدیق بھائی نمبر موږ تاسو ورکړ زما مختار نوم دی جی نمبر زما دی او صدیق دا دی او نمبر ستاسو نمبر زما دا غا پروگرام نه پس مطلب تاسو سره څنګه قسمه مرستو شو دا چې کم لاش رو سلیکشن مختصر بالکل سر تاسو چې څنګه ویډیو اپلوډ ک کنه سر تقریبا 8 بجے تاسو ویډیو اپلوډ کا سر 10 بجے یا نه وی پورا چې ما ته اډلی نه کالو نه سٹارټ شو بس کل نه سٹارټ ایو چې ان شاء الله دا بزر تر زر مونږ کو حکومت نه کوي مونږ برته چاندا کو خدا به مونږ درستو دی مور ته بدلاش مونږ استو خو الله دې اغه مسافر رونو سره خو کی چې چا دې کې تاون کړي بلکې چا چې مونږ سره رابطہ کړي دا کني حالانکه موږ خپل مشان چې کم دي کنه چا کال نه دی کړي دی دنیا دې بل ګډ نه مونږ ته کالو نه راغلي تاسو مې نه ام پی ایز یا دې تاسو ای سم نه ای چم نه کال کړي ای سم نه مسافر رونو دا زړه دې تان نه تاسو شکریا دا کومه چې تاسو دوم رو کو دي کې مین کریکٹر چې کومو عزیز جان دې عزیز جان دې هغه چې کم دي ارشد سری روم کې پاتې کېدو او پس بیډ لګې دا چې دغه رز باندې دا ور و نا ور سره احمایون بھائی ترجمان چې کوم دی هغه لکه مونږ سره ډیر رست مو کو بس سر زبر تاسو ته سویم لکه چې کم هغه مین خلک تی کنه هغه مونږ نه پشا دی صرف هغه اوټونو ټایم کې سر مونږ یادو بکیا الله خیر صلی الله سر جی ارے سب جن لا بس تاسو هغه کو ویډیو کوم کو هغه ویډیو مونږ ته ډیر انتهایی زیاته فائدہ راسته ا فائدہ دا وا چې دغه ویډیو چې ما کوان مطلب د کلی کې وسو کسان ته چې سب جن لا راغواړم مونږ سره نه دومره سرمایه شته او د غیر قانوني طریقې سره تللی دی به مونږ کور ته کوم اس قلم رونه رسو او ډیر پریشان وم یو دوه غنټې سوچ مې وو نو سوچ کې راته بس یوسف جان لاله رامخ کې شو کاله به دا کار کوي نو د هغه په تروبه یې کوي نو ما تل د دوو مشرانو درې ته وو چې یوسف جان لاله راغواړم نو هغه ما ته وو چې د یوسف جان لاله خو دې کې لاس نه رسي خو دا ما ته نن ثابته شو یوسف جان لاله چې د یوسف جان لاله لاس نه رسېدو ما ومنه خو د ستا آواز دومره تیز وو چې هغه د ستا ایډ لم ور واړو هغه نن ما ثابته کا او دغه ویډیو سره چې کوم دی مونږ ته کارونه په آسان شو په سار مونږ ته د ایډ هر ملک نه جرمنی نه یونان نه ترکی نه کارونه رالل پښتون یو ډاکټر وو چې په هغه ټایم رنګ وکړو لیپټاپ مونږ ته راته وو چې ما دا ایمیل لیکلی دی او چې ما یوسف جان لاله ویډیو کته نو هغه الله پاک مونږ ته ورسو او نن ما ته د خفګان خبره نه ده یوسف جان لاله ما دا سوچ کوم چې دا ماشومان وته کاله پس لویږي
دای بمنګ نه تبوس کی چې مامو زمونږه پاپا سشو نو ما بدی د سوي جستاسو پاپا اډلی کې دی نو بیا بدی خامخه مکمل تفصیل کو نو تا مونږ باندې بیا حالت وی چې تاسو کم اس کم زمونږه پلارم د پاکستان د خاورې تر ونه رسو زین ته ای خوشحال يم چې کم اس کم دی خاورې تر ورسو رو داسله دته جوړیږي بس ما غړته بیټر غړ سکون ملاو شو وې سب جل الله پاک د ستای عزت کی چې تا مونږ ته ټیم دوباره راغو او مونږ ته به خیر خګړه ډیره زیات ملاو شو الله پاک ته په دواړو جانو خوشاله او کامیاب سره ډیره مهرباني الله دې خوشاله کا مونږ بس یو یار زمونږ ما زمونږ اوقات سره من خوري او خشاک یو استاد سو د خپور خوري خزل یو ډیرا نو قسم په خوده کې حصم یو روزه په خوري ولې بدرو وای خو بس دا د الله تعالی یو انعام دی استاد سو د आवाज مونږ کې خو ډیر پښتنو ته لاړ ما پاغه خبرونه کې هم دا ویلو چې دا یورپ پلار تل چې څومره مرګریزي نو ګوري اخر کې وای ولاش جوړیږي هي شی او مورته عمر غم پاتې کیږي په بچو مو د یتیمې نوم عمری پاتې کیږي او د تمبه پشا یو خورکه باندې د کونټو نوم لګي دا نه پوره کیږي دا یورپ ته کم خلک زی دی کم اس کم چې ډیر هم کمی نو اتو نه تر لس لک روپې د دی لګي دا ته جن تخلی او به د مر خلیل ور کوي اغلار مالی دلی دی به خخول تم سک نو ور کوي بډزی پکیږي پراتی یې دوړ لګي خوره خشا خوري چنجی خوري یې موسمی حالات رو مغه شان پراتی تش اډو کی پراتی زماره دی خبره د ما د خبرې تایید به اغه مرګري هم کوي چې کوم مغدا پروګرام ګورو په دغه لارو تلی چې په دغه لارو باندې ځي قدر منو نو د یو پښتون بچی د یو شازلمی لاش پروتی تاسو ودا غواړي چې اته نه لس لک روپے هم ورکه او بیا ستاده بدن نه ولاس جوړي د دې رور خبره چې نن ماره پر د خوشاله رز ده چې کم اس کم دغه یتیم بچو ته پاتې رانه لم چې ستاده پلار سلمه خپل خوره تر وړو ډیر اگرانوي ځکه چې په داسې لارو تلو باندې بیا ډیر قانوني مسائل وي چې دا راغواړي خو زه دا پښتنو ډیر زیات شکر گزار یم او زه دا خبره نن بیا کوم چې په پښتنو کې ډیر خواخوږي ده دی په یو بل ځان ورکي ډیر خواخوږه خصلتونه دی پکې او نن دا ثابت هم شو چې موږ یو आवाज کو او دا هم په دوه درې ورځو کې دا لاش راته خو چون کې د کورونا لوجه فلیټونه بندي کني دا با په هغه هفته کې دن دن راغلو سلور 15 ځله چې کم نی دي غریبانو دا فلیټ کینسل شو او چې کله بدوی ماته چې فلیټ کینسل شو ما به یار بیا په مور بیا قیامت ته ځکه چې دا مور بناستوا انتظار به کو چې په دې تمه به زما د ارشد سل راځي یو مور دا سي غواړي چې بچي رکی چې ورشه ځان له بنگله جوړوم لاړ شه د یورپ پلار کله به هم اونه غواړي دا د یو مورم خواهش نی ځکه زاغه بچانو ته دا وایم چې تاسو د مور او د پلار تاسو د خپل مور او پلار هر څه هر څه مور کوي په داسې لار باندې چې بیا درنه تابوت جوړ شي دا سي داغي سره رشتہ دار هم ولاړ دي چې یې سره خبر کوم چې تاسو را مخ شي مونږ ډیر خوشاله یو چې مونږ ته خپل باډی رااله او دلته تاسو ماویل چې مونږ صرف سله جوړ شي نور ژوندکیږي خاصه مغانه بس هغه ډیر مهرباني چې مونږ سره چا امداد کړي دي کده بار خلکو کړي کا خپل پاکستانانو کړي ډیر ډیر شکریا او سره د تاسو هم ډیر شکریا ته څنګه قربان خې خیر از چراغلم پغرس خوتنه وي سبا مدل دوي لاړو نو بس بای جان راغې اوله کله تاسو له صبر درک خبر چی او سمیل غواړي زویا بس د شکریا دا کوم د ډیر مونږ سره خو کوم ته د لاش را سو ډیر د مننه بس مزه نور سره نه سلور کړه دا سړی بهر و تاسو نه رابطه بده کې دا وسره جی ما سره خبره کې زه پوهم دا کار دا سیمه کو دا سی ما تا وی ته سکول وای د تر غواړم وی تار ارمان برګ دا پتابوت پرته د داسکنی اوخه یو ډیر غټ پیغام نه دا ټول مرګور د پاره شازلمو د پاره چې کم پدا سلار او بنزان رکی چلتا د سړی نه صرف لاس جوړیږي او بیا په دیکه یو بل نصیحت هم پروته اغزنانو د پاره هم دا خوین درونو بایگانو د پاره هم چې دا غي خپل خواګه بهر دی او په مسافرې دی نو غي ته داسې خبره مکوي چې پړو اخلي دا ارشد چې د
درینیم کال سخت سفر کړي او بیا چې لور رسید نو بیا پکې دومره کار پیدا شو چار سید پلاستیکو امدا سید بای او بیا چې لک شانته خوشو او لس پینزل لشل رزو شو چې سړی ته یو کاغذ ملو شو چې ځالک اوس پېټلې کې ګرځه او په کلو وټ په مزدوریو کې نو دغه دوران د خپل بیبیانو سره یو دوه خبرې وکړه جنگ جګړه وي د کور خبرې ترې وي بس پکور کې جنگ او همدغه یو وړ خبره ارشد پړه واغښته اول ته خودکشي وکړه وی مرګ حرام دی بشک دی کیش نشته خو بس دعا وکړو چې الله تعالی دې دی وبخي او چې کوم لواحقین دی الله تعالی دې اغیله صبر ورکړي قدرمنو جی تاسو سویل غواړی مختصر جی سر لکه دې کې موږ سره ډیرو مسافرونو عادت کړی دی ټولنه د بنی چې کوم دی کنه هغه 8000 یورو ولګی دی پاکستانی سب ته 14.5 لک روپۍ جوړیږي دا میډم جمع کې میډم خپل کې اسپرار پروجیکټ والے زید اسپرار پروجیکټ والا ته خصوصا دی هغه ته آل ممبر ته زړه نه تھینک یو کومه چې هغه بجون برکت شي بالکل الله دې ورته دوانه جانه خستا کی جی دا جنازي ټیم پوره دی زوبا جی راځي جی راځي جی اللہ تعالیٰ دی بخیر یا اللہ دی بخیر دا ارشد جنازہ شکر دے چے خپل خور خپل وطن لراغ او دلتے جنازہ شو دا مسلمانانو پا مقبرہ کی با خخشی دا با یو بینی مسیل نی دا دا سلی بنوم وی شناخت پی وی دا تبا دا قبر ترسنگ ولار یو مورکے دعا ہم کئی د تبو ولاړ خپل بچي هم دعا کوي د د پسلی باندې با فاتحی کیږي درې به منزل کیږي سلوختی به وی خلک به یادی او دا چې کله دعا کوي نو دا دعا هغه پښتنو ته هم قبليږي د چا لکه بل چې ارشد خپل خوري تراغه ودلته قبر جوړ شو که پښتنو دا حسن وکړي نو دی په یو بینو قبرستان کې چرته پروتو چا بنو یاد کړي شعیب خدای پاک دا قبر دچا دے پختنو ستاسو یو جہان مننا اللہ تعالیٰ دے ستاسم پا آل اولاد کی برکت واچی چی تاسو دا ارشد لاش کی منڈ ترڑو والا او دم رشو چے لاشی کری تراغے دا غا ٹولو مرگورو مالے اس نمون نرازی دیری بوی پدے کے دا ترسر ہم یو کردار دے دائی ہم دیر مننکم اگا ٹول مرگری چے پدے کے چا گامو چت کردے دے اللہ تعالیٰ دے پاگی باندے رحم او فضلو کی بس دعا کم چل اللہ تعالیٰ دے ارشد بخی ٹول وائے آمین